استخاره د الله تعالی څخه د انتخاب غوښتنه ده کله چې مهم کارونه ترسره کوي کله چې یو څوک نه پوهیږي چې خیر په کوم یو کار کې دی اما هغه څه چې خیر او شر یې سرګندوی لکه عبادت نیک اعمال ګناهونه او منکرات نو هرکی استخاره مشروع نه ده د استخاره حکمت د الله تعالی حکم ته غاړه ایخدلې او الله ثلاثه ورځې کولې ترسو د دنیا او اخرت خیر یو ځای شي د دې لپاره لمنز او دعانه غټور بل سنشته زکه چې دي کې د الله تعالی تعظیم او استاینه ده د استخاره طریقه ل جابر ابن عبد الله رضی الله عنهما سخصه بیت دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم با مکتفکرونو کې د استخاره تعلیم راکاو لذلك سرنګه چې به موخته د قران کریم یو سورت را ويل بیا ویل اراده نو دوه رکعت لمونځ دی وکړي د فرض نماز اللهم اني استخيرك بعلمك واستقدرك بقدرتك واسالك من فضلك العظيم فانك تقدر ولا اقدر وتعلم ولا اعلم وانت علام الغيوب اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاصرفه عني واصرفني عنه. واقدر لي الخير حيث كان ثم أرضني به. استخارك أنك باید په جواب کې بيړه ونيکړي او پلمنز او دعا سره د استخاري تکرار روا دي او په استخاره کې د قبولیت لنخ وسخه د سینه خلاصېدل او د کار اسانتي هدا د خوب لیدلو ته ارتي نشته لکه څنګه چې د نمنلو نخ داد شي یو شخص له هغې کار سره واړه ولشي او هغې کار ورته اسانه نشي او له هغې کار نه د اوردلوروسته زلې په هاغه پوري 大量的能源。